په خوست کې د ګنیو کروندګر وایي چې د بورې تولید لپاره د دولت ورته فابریکه رامنځته کړي. د دوی په خبره د مهال له حاصلاتو یوازې د جوس څښاک لپاره استفاده کیږي. که یوه فابریکه جوړه شي په خوست کې یا تجار جوړه کی یا دولت جوړه کی بهترینه بوره بهترینه ګوړه په خوست کې جوړیږي. دوی په ورته وخت کې شته ناروغیو په برخه کې له اړوند ریاست څخه د دواګانو او کیمیاوي سره غوښتنه هم کوي. خوست کې اکثره دښتې زیاتې دي، که دلته توجه وشي که بندونه ورته جوړ شي دغه منځه کې د دښتې لنده شي نو ډېر ښه حاصلات به نور هم وشي، منځکه به هم ډېره شي او د خدای زیات حاصلات به وي دلته. بلخوا د خوست کرنه ریاست چارواکي وایي هڅه کوي چې په اړونده برخه کې له خصوصي سکتور سره په هماهنګۍ یوه تولیدي فابریکه رامنځته او په دې سره په کور دننه تولید ته زمینه برابره کړي. ان شاء الله دا په پلان کې دی، نه یوازې په غنۍ کې د نه علاوه سیابینو کې شړشمو کې دا ټول پروګرامونه به ان شاء الله نږدې وخت کې به موږ تاسو شاهدان اوسو. روپ جوړولو کې په سیابینو پروسس داسګي او د غنۍ لپاره مختلفو برخو کې به ان شاء الله په لیبنیاتو کې ان شاء الله دا په نږدې وخت کې پلان کار روان ده. ان شاء الله دا به ارڅ کېږي ان شاء الله. د کروندګرو په وینا سږکال په خوست کې تر 1000 جریبو پورې ځمکه په ګنیو کرل شوې ده. د دوی په وینا خوست یو له هغو ولایتونو څخه دی چې برابر اقلیم او خاورې ته په کتو د ګنیو تولید په برخه کې غوره حاصلات ورکوي. که دولت ورته پاملرنه وکړي تر دې څو برابره زیات تولیدات به ولري.